نو راځئ چې اوس تاسو ته د ویمویر ټول انسټالیشن وښیم. نو اوس به تاسو ته یو څو بیسیک کمانډ ښیم چې تاسو هغه زده کړئ یا هغې په ترو باندې به تاسو دغه کولی شئ ویمویر ټول انسټالولی شئ. نو د ټول نه اول خو دا دی چې تاسو به دلته کې ولیکئ LS مو ولیکو. نو دا روټ کې چې څومره فایل دي فولډر دي هغه ټول یې ما ته راواوړی دي. نو LS څه مطلب دی؟ LS مطلب دی چې لیست، کم تاسو ته چې کم لیست په یو ځای کې تاسو ته یو لیست موجود وي او هغه لیست تاسو ته راواوړي. لکه اوس موږ په روټ کې موجود دي، د کالي په روټ کې دا یو ځای دی. نو هغې کې کم لیست دی، نو هغې کې څه لیست دی، نو هغه ټول لیست یې راته راواړولو. اوس تاسو خوږو کتونکو یو خبره یاد ساتئ چې کم کمانډ وي هغه چې څنګه وي، لکه اوس په دا وړو حروفو کې دی، L وړوکی دی، S وړوکی دی، نو هم داسې به ورکوئ، وړوکي به ورکوئ. هسې نه چې تاسو ولیکئ چې L غټ ولیکئ او S پکې هم غټ ولیکئ. لکه زه اوس تاسو ته فار اګزامپل L غټ لیکم او S هم غټ لیکم. نو تاسو ته کتی شئ چې کمانډ نټ فاوند. زه تله غواړم ډیسکټاپ ته، ځکه چې ډیسکټاپ باندې ما ویمویر ټول هغه کم زیپ فایل دی هغه ښودی دی. نو ډیسکټاپ ته به زه څنګه ځم؟ نو هغې دپاره چینج ډایرکټري یو کمانډ دی، هغه به د اول مخکې وهم او بیا به ډیسکټاپ ټکی وهم، بیا به هغلته ځي. نو یو CD ټکی دی سمال کې، هغه به زه ووایم چینج ډایرکټري ته به ځي. لکه اوس کوم ځای کې چې زه یم هغه ځای نه زه بل ځای ته تله غواړم، نو هغې دپاره دغه CD یوز کېږي. زه اوس دلته کې یم روټ کې، نو روټ کې زه دننه بیا په ډیسکټاپ ته ځم، نو زه به CD ووایم او زه ډیسکټاپ ته ځم. نو هغه شان به لیکي ډیسکټاپ زه لیکم، نو زه پوره نه لیکم. لکه زه چې اوس پوره لیکم نو په هغې باندې ټایم ډېر زیات اخیستی کېږي. نو زه تاسو ته یو ټریک ښیم چې هغه تاسو څنګه یو 2 ټکي ولیکئ، بیا یو بټن د هغه پریس کړئ، نو هغه باقي نور ټکي به پخپله ولیکلی شي. نو اوس ډیسکټاپ ته ما DE صرف ولیکلو او تاسو به په کیبورډ کې یو بټن وي ټیب، په هغه ټیب باندې چې تاسو څنګه کلیک کړئ نو باقي څومره حروف چې دي هغه به پخپله راواوړي. نو دا یو ډېره اسانتیا ده تاسو دپاره. روټ نه لاړو ډیسکټاپ ته. اوس زه ډیسکټاپ کې ګورم چې ډیسکټاپ کې څه فایل دي. نو په هغې کې ما یو فایل ښودی دی د ویمویر ټول، هغه پکې چې کوم زه په دې کې لیست چې کوم LS. نو تاسو کتی شئ چې کم فایل دی ما هلته ښودی ډیسکټاپ باندې هغې راواړولو موږ ته، نو هغه دی ویمویر ټول. اوس دې سره به زه څه کوم؟ دا اوس دی زیپ فایل دی، دا به زه انزیپ کوم. صحیح شو؟ نو د ټول نه اوله طریقه به دا وي چې زه به انزیپ کوم. نو انزیپ دپاره به زه یو کمانډ ووایم او هغه کمانډ باندې به زه تاسو پوهېږم چې دا څه شی کمانډ دی. یو به ووهم ټار، ځکه چې دا کم زیپ فایل دی هغه په ټار کې دی. او بیا به زه سپیس ووهم او ماینس به ووهم او XVZF دا به کلیکم. اوس د دې ټار څه مطلب دی، XVZF څه مطلب دی؟ نو ټار چې کوم یوز کېږي نو دا د کوم ارکایو فایل چې هغې دپاره دا یوز کېږي. لکه چې اوس په دې کې کوم زیپ فایل ارکایو شوی دی، یو فایل زیپ شوی دی، هغې زیپ کول یا انزیپ کول دپاره دغه یوز کېږي. اوس د -XVZF دې څه مطلب دی؟ نو X مطلب دی اکزیکیوټ کول او وی مطلب لکه کول دی. صحیح شو؟ او بل دا زیډ مطلب دی لکه چې اوس زیپي یا انزیپي، نو هغې دپاره زیډ یوز کېږي. او F دا د فایل دپاره یوز کېږي. نو دا یو کمانډ دی پوره، دا موږ ولیکو ایکسټریکټ کولو لپاره، دغې فایل ایکسټریکټ کولو لپاره، د زیپ نه انزیپ کولو لپاره دا موږ دا کمانډ ولیکو ټار -XVZF. بیا به سپیس ووهو
او سپیس هم چې ووهو نو اوس به دغه زیپ فایل نوم ولیکو نو هغه دی ویم ویر ټول. نو تاسو ته ما مخکې یو ټریک وښودلو چې تاسو به اوس تاسو دا نوم لیکئ پوره ویم ویر ټول او سم اوږد ټکی دی نو دا تاسو چې لیکئ نو څومره ډېر ټایم پرې لګي. نو هغې دپاره ما تاسو ته ټریک وښودو چې تاسو به یو څو 2 یا 3 ټکي ولیکئ هغې نه پس به ټیپ بټن پریس کړئ نو تاسو ته به ټوټل اټومیټیکلی ولیکلی شي. ویم ویر دی زه به دغه ټوټل ټکی دی نو وي زه به ولیکم وي ام او ټیپ بټن به وواهمه. نو ټیپ بټن مه ووهه نو ټول ټکي په اټومیټیکلی ولیکلی شو. صحیح شو. دا څومره اسانتیا شوه. تاسو ته دا ټریک پته نه وي نو تاسو ته څومره مشکلات به وي چې تاسو به دا ټول لیکئ او بیا به انټر بټن ووهئ نو بل وخت به نو صحیح شو. اوس به زه انټر بټن پریس کړم نو هغه فایل به موږ ته انزیپ شي. تاسو اوس کتلی شئ چې موږ ته ټول دغه سیسټم انزیپ شو. تاسو ته پکې په اخره کې یو ویم ویر ټول ډسټریب او ویم ویر انسټال او پی ایل دا پکې تاسو ته اوس راواوړېدو. تاسو ته ریډ می دا ټول لایسنس ټول هر څه تاسو ته پکې ښکاره شو. دا ټول فایل انزیپ شو. ښه نو اوس به تاسو څه وکئ تاسو به داسې چل وکئ چې بیا به ایل اس ووایئ. تاسو ایل اس ووهو نو تاسو ته بیا 2 فایل راوړي یو خو هغه زیپ فایل او بل انزیپ ویم ویر ټول او ډسټریب لکه دغه ډسټریبیوشن لپاره دغه یوز کیږي. نو اوس به مونږ دویم سټیپ به څه وي دویم سټیپ به دا وي چې کوم مونږ به لاړ شو لکه اوس ډسټراب یو نو اوس به مونږ د بل فایل ته ننوتی شو ویم ویر ټولز ته. نو هغې لپاره به تاسو سی ډي ټایپ کوئ او سپیس چینج ډایرکټري کوو که نه نو ویم ویر اوس دغه ټول ټکي زه نه لیکم بس ټیپ بټن به پریس کړم دغه ټول ټکي به پخپله ولیکلی شي او انټر به پریس کړم. صحیح شوه. زه ویم ویر ټول ډسټریب فایل ته ننوتم دننه. اوس زه چې کومه چې دې فایل کې دننه څه دي نو هغې دپاره به زه بیا ایل اس ولیکم کم څومره لیست وي ټول لیست به تاسو ته راواوړي نو هغه زه ما ایل اس ولیکو نو ټول دغه موږ ته راواوړېدو. نو په دې کې به زه یو فایل داسې ګورم چې هغه انسټالیشن دپاره یوز کېږي نو هغه دی دا کوم چې شنو الفاظو کې لیکلی شوي ویم ویر انسټال پی ایل نو دې باندې به زه دا انسټالیشن وکړم. نو دا پی ایل څه دپاره یوز کېږي دا یو پرل دا هم د اخرنی سټیپ دی د انسټالیشن نو هغې دپاره به موږ ډاټ پریس کړو او یو ډاټ به ووهو بل به پکې سلیش او وی ایم ویر دغه انسټال پی ایل به ووهو نو هغې دپاره به موږ بیا ټیپ بټن پریس کړو او بیا به پسې سپیس ووهو ماینس به ووهو ډي. اوس د ماینس ډي څه مطلب دی دا موږ دلته کې ولیکو. ماینس ډي مطلب دی دې کې به بلا شی سټیپ راځي هغه سټیپ کې موږ نو یس کوو که نه نو یس چې کوو نو موږ به پخپله چې کوو نو لکه ټیم به پکې هم اوړي او موږ به پکې ورته ګورو. نو ماینس ډي چې موږ ورکړو نو چې څومره هم نو یس راځي نو هغه به یس کلیک کوي یس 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 او دغه شان مخ په وړاندې به ځي دا پروسس. نو دا دې دپاره موږ د اسانتیا دپاره موږ ماینس ډي ولیکو. اوس به زه انټر پریس کړم. تاسو کتلی شئ چې بای ډیفالټ هغه کم هر ځای کې چې نو یس راځي نو هغه یس پکې انپوټ کېږي. دا څه وجه باندې دا د دې ماینس ډي په وجه باندې. ټول په کامیابۍ سره انسټال شو او اوس به داسې چل وکړو چې دا ټرمینل به کلوز کړو او اوس چې کوو چې آیا دغه کېږي کاپي پیسټ کېږي او که نه. دې سره تاسو کتلی شئ چې د دې ریزولوشن کوم ډیسکټاپ کوم ریزولوشن دی لوک دی هغه نور هم ښه شو فنکشنالیټي ښه برابر شوه. دا زه اوس کاپي کوم کاپي مې کو او هلته کې پیسټ کوم نو دا اوس هم نه پیسټ کېږي. دا وجه څه ده دې دپاره به مونږ سیسټم ریسټارټ کوو.
هغې ریسټارټ دپاره به تاسو دلته کیبورډ ته راشئ او دا پاور آن پاور اپ بټن ووهئ او ریسټارټ باندې به کلیک کړئ. نو غوږو کتونکو دې ویډیو کې ما تاسو ته د کالي لینکس کم پهله سیټینګ چې دی کم د پهله انسټالولو نه پس چې کم سیټینګ دی کم ضروري سیټینګ دی هغه ما تاسو ته وښودو. کم ریزولوشن دی او ویمویر ټول انسټالیشن دی هغه ما تاسو ته وښودو. نیکسټ ویډیو کې به تاسو ته کالي لینکس باره کې نور هم څه ښیم او تاسو دلچسپي به پکې نور هم څه واشي انشاءالله او تاسو له به ښه مزه هم درکوي ځکه چې تاسو د ټرمینل کم بیسیک استعمالول شو هغه تاسو زده کړه. نو په ټرمینل کې به تاسو ته نور هم کمانډز ښیم کم بیسیک څومره چې کمانډ چې دي د هغې به مطلب څه وي او هغه به څه دپاره یوز کیږي او هغه به تاسو زده کوئ او تاسو به کالي لینکس انسټال کړی وي نو تاسو به پسې پریکټس هم کوئ ځکه چې تاسو پریکټس نه کوئ نو او تاسو بیا مخکې ځئ ځکه چې مونږ بیا ورو ته کار به ورو ګرانیږي نو تاسو ته بیا اسانه وي تاسو ته بیسیک پته وي. فی الحال لپاره زه تاسو نه اجازت غواړم د الله په امان.